خلق ده حق مساله ولي نماني قسم بالله دي علماء ولا كم علماء نشي ده شيئين بأحاديث من ثابت دي ده عمل بأحاديث من ثابت دي ده دوي چه كم عمل بده منزه كي كي ده دوي چه كم عمل بده مدى جوانده كي كي ده دوي چه كم عمل بده نوی کور جوڑه ورو كي كي ده طول ده رسول الله صلى الله عليه وسلم بأحاديث من ثابت دي خو منگه زکن منو سباب اسمان ده مقتدين منگ لگوتي ونشي چه پرون پوره ده مولانا سيب ده خبر نکول هنند تأيد وكي چه منزه كره فلدين شده نشتا نند تأيد وكي چه منزه كامين بالجار شتره نشتا نند تأيد وكي چه رفمانزه كي ده سب جنگول فی جنگول شتره نشتا نند تأيد وكي چه پنزه درش احادیثون زیاد دي چه لحسون سلیف سنبانه کی دي نند ده خبر والے كي الكفر عنادا انکار عنادا دیتا ولی کی گی حق مسئلة تعالى معلومة دا قرآن تعالى معلوم دي سنت دا پیغمبر تعالى معلوم دي شان د صحابه تعالی معلوم دی د عناد د وجی د دنیا د لالچ د وجی د خلق د یری د وجی د نور مسائل د وجی دا پری خود تا د الله قهر تعالی متوجی شو د الله غضب تعالی متوجی شو شیخنا و امامنا شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ الله اغا عجیب خبر لیکلی دا نقض المنطق کی وی دسمه کی پسر باندې کونځه دی انسانان قماقر انسانان بتهذیب انسانان اغا چری یهودی دوی چا پختنه وکړه چې تاسو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تایید ولې نه کوئ وینن موږ د قوم په دې مخ کې جانب کې واقع یو رئیسان یو مشران یو سربراهان یو لیډران یو خو که چېرته د پیغمبر تایید موږ وکړې شمله قوله به د هغه خوځېږي را خوځېږي موږ به بیا وروسته پاتې شو موږ یې ښه پېژنو چې دا د الله حق نبی دی خو لیکن د ضد د وجې نه د منصب د وجې نه د شهرت د وجې نه په عینات کې واقع شو ابو جهل چا دا خبره وکړه امامنا وسيدنا امام ابن كثير رحمه الله ته نقل کړي دي اغل چې اویل چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پیژنې کني پیژنې حق دې کنه دي وې اسما دي په ذات الله باندې قسم چې دا حق نبی دې الله ولی نه مانی وین سم شاملې دي قولي دي رهبرین دي قیادتون دي کچیر ته موږ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بيداری وکړو موږ خلک به عادي وګڼو د شنه دا قران کې الله عز وجل په دې باندې تصریح کړي دا سورې نور کې دا مسله ذکر کړي دا چکم یو انسان در رسول الله صلی الله علیه وسلم بس روان شو احادیث بس روان شو الله عز وجل غبر تکری دی زلولی دی تاسو صحابه کرام وګورئ بلاد دی وګورئ صہیب دی وګورئ عمار دی وګورئ طلحه دی وګورئ ابو بکر وګورئ عمر وګورئ عثمان علی طلحه زبیر عبدالرحمن سعد سعید ابو عبیده بن جراح دی چې ابتخارن پر سرګونو باندې ابتخارن پر جمعتونو باندې ابتخارم په کورونو باندې ابتخارم په لیسو مکتبونو باندې ابتخارم په مدرسو باندې په مارکیټونو باندې دغه نمونه مونږ او تاسو ګدو چې دا شار خالد ابن ولید د خالد ابن ولید سره کړي مکتب عمر بن الخطاب مدرسه ابو بکر صدیق فلان فلان دا ټول مونږ ولې ذکر کوو ځکه دې صحابه کرامو د شکار وکړي د شي الله سره واچو چې غیله ویل شي قران او سنت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د قران مثال په شان درسي دي یو جانب در رب العالمین په دې لاس کې دی او بل جانب تاسو په دې لاس کې دی لکه څنګه چې اوبو د ټولو شینو موکو په لهي دي اساس دی جړړې دا او د زمکه ویښ کې پراتري تل کې پراتري چې قدر پیدا شوی دی په دې رسۍ باندې کمن چرته دا رسۍ ونی ولا اې دې په شخ خپل شو د دې په روان شو دستور مو ګرځو قانون مو دا وګرځو اساسي قانون مو د دې نه جوړ کې الله عزوجل او موږ تاسو د شي اوچت کې لکه څنګه چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ملګری اوچت کړو صحابه کرام اوچت کړو الكفر عنادا كفر عنادا دي تو ولگی چو سڑے پس غرد مانی اقرار انکار کی حق